کار کوم عمران خان چې وای ما دا خلک خکنو غریبانو څنګه خکړو ګولې منګ نشو غسته منګ ځان لا بل منګ نشو جمع کوله منګ د کم تر په 1500 روپې وړو شو غړو ته بشو ګورا دالونو ته بشو ګورا د 100 روپو پلته په 300 روپې باندې ولا کېدا عمران خان و چې ما غریب خکو نو په کومه طریقه خکو تلکه داغه خکول خو مې اوسه طریقه کار خوې کنه منګ خپل دیاړي ځانن پورا کول نشو سار چیرې شو ما خام له 300 روپې 400 روپې پاغه به ما خام منګ غولې وړو په 1500 روپې وړې دی هغه به وېسو دې خو د دوانو ته سوچ وکا معاملې ډېر اورانه دی جی او ډېر زیات اورانه ده ځان خدغه دیری کی چې را گاډې ورا وشتلې د ولاړو وړه ګران دی وړي ګران دی بای ګیس بل او بجلی بل دار سره ګران دی لغه خپل بل شنولې خو زمنګ د غیپ تن لګي هغه منګ د جمع کول زبنګ ستغه ناراضي دیو د بل نه پیسې قرضه او بلونه جمع کو کوړه والو کسو والو هغه خ ګران درو هر شی ګران دی دواین ګران دی منګ چې سر راوځو سلور 1500 ګټو چې باقي ګولې وسو کوړه پی والو سبې والو بچیان یو دی نور څوک د کار مار نشته یوازې کښو دی دی کې سدي نو لکه غریب سره خو لکه تبا برباد دی او مالدار جوین او هغه خو ځانه گزاره کولې شي زمون خو د سر ورسه درک نه لګي وس راغرو دا گاډه ولاړه دا کار مار نشته ما دا 100 روپو کار کړی دی ټیم پورې 100 روپې چی شه ده دا به دا ګرمې ډوډۍ خورم کسب کوم او حکومت وایي چې مونږه خګړو کم ځای خګړو په کار د چې دا سوداګان ورته ارزان کې ګیس بل کې او بجلی بل دی کې خلکو سره خو کې منګ نور او دغه نه سیوا شه نشو ویل الله دې خیر کینو خورشید دې زدل دګ کار کوم په دې هلال کر بشن کې 13 شل کول دا مخ کې ډېر په قرار باندې ژوند دې ډېر خو هر سال ځانی برابر او وس دا دویم کال چې ژوند ډېر ګن شو دی جی تنخواګانې زیاتې کې کاروبار نشته مطلب تنخواګانې مالکان څنګه نشته او کولای شي کاروبار نشته کاروبار ختم شو مهنګای چې درې چند سیوا شو او گزاره ډېر مشکل دی چې د ماشومان پیسونه سکولونه بلکې داسې چې موږ خو خپل ماشومان د پرایټ سکول نه سرتاري سکول ته ودا کړ چې مطلب د پیس د وژنه او کوم چې ترخه ده پاغه باندې خبره وړه چینی غوړي د پینه ملاویږي نو ګولې غستل دا غټه خبر ډېر خبره ده چې عمران خان خو ډېر توقعات د خلکو خبره اشه الټه راړه الټه خبر لاړه الټه خبر مطلب هر سړی پریشان چې خدای پاک سبق جو مقام سار کې چې خدای پاک سبق کو کور ته وسوډو دغه چې ماشومان خو لوی غوړ سوي خو ماشومان خو دغه نشي کولای کنه چې ډېر مشکلات دي خو بس الله دې رحم وکړي الله پر هم بکی غو خبره مشکلات هله ډېر خراب دي.